جادو ټوپۍ کاش دې اړه کړه دا دوه غته چپس را کړې وي نو څومره مزه به کړې وا ما دا خوړو کار نه کوي منګه پیسې کې نو کو عمر ګني دا چپس وال زماز نه تنه کیږي اله کادو پښتا جادو ټوپۍ دا دا ډېر غټکار شو په دې مزه اوس دا ټول دنیا لوټ کما لما بعد ماشته دوزو پلو کولی ډیر واره ما کاش چې ده ما ته وای چې ما سو گزاره وام سو مزه بوکی یاله ککنګ وکا دې ډوک می داس ټیټ خارخ کړه دې مړا یو سو گزاره می داس ټیټ ټیټ وخه مړا لمبې دا ډیره بد خبره نه دا چې زه بوستا وام و مې مې کنه زه در باندې شروع کما ځا چې تنه قرارې کې نو درې گاچ سم دې برابر کو یاره دې وړ ډیر هټه مزه وکړه زه خو یم چې پیر به بیا راکېدم خو زه مړې دا وایې ډیرو یاره جادو ټوپې چې د کله نه سره تر اغلې ته دې ژوند ډیر هټه مزه را پرې خېدا کانګو کا چې درته دا ګرم ګرم مالش خوړلې نو څومره هټه مزه به کوله او مړه تاسو سره چې پیسې نشته او شپه په پیسو سره کېدا جادو ټوپې خو در سره شته کنه جادو ټوپې کاش دې مالی جو ماما ماما باندې خډیر مالی سپرو خوړلې وې بچې دل تراشه بچې دا مالی ته والا سي نه خرتيږي ته وخه سړی نه دا موټر واغلم او پری د مړه باندې موټر سکه زم چې چانه د جادو په ټوپې خو ډېر پیسې واغلم نو بیا موټر سا چې جاز بم پی واغلم لمبي دا تا د جسم راز مګه ښکاری دا پوره دوه جیره بره کنه او د دې انتقال ما پسې دی چې مال سنگ پیسې راکې زه به تاسو انتقال وکم صحیح را مې دین لا دا شل لک روپۍ پکې اډوانس والا او چې کله راته قبضه پری دی نو بیا بدل لدا تی لک روپۍ درکما داشل لکه پورا دی بالکل پورا دی حزادہ بزو کور کوش مارم کنه چې څنګه تمال اتیا لکه روپے راکی کنه نو زبر درته قبضم پرې دمو بیا بدر پس انتقال وکم صحیح را بالکل صحیح راځي ما سره وزري تلار شي چې برا سره اوس کوي ډیره مهرباني الله دې حافظ زی په مهم ها دا چې کم دې شولي پنځل لس لکه پالس لکه او دا چې کم دې ول لس لکه داشل لکه پورا دی بڑا کا دې سړی ساسو مډېر پیسې دي د جادو ټوپې کاشت دې سړی مال دا ټول پیسې راکړې وي او ما به ځان لې وړې کروزر اغست نو څومره غټه مزه به کړې و لکه ما شوما دې هراشه او دا پیسې مو ولا کنه او دې بیگ کې نور چې کم دې 200 لک روپۍ دې دا ټول استاش وزه مزه کوا No, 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 no